السلام علیکم گرانو کتون گیا تو خیر کما انٹرویو شروع کرے قران خاطر لگو کا کتون کو جعفر قصبگر یوزل بیا موجود دے او ملکرو تو سبران خفشی ہو نو لیٹر دفعہ میرا ذا کر دی او سڑی راغلی دی او دی بول نہ رضا کی چھ سر دام نو نی مڑ وقت را چھ لگیا یار نا لیٹر راغ واسہ پھول پھول دی شروع کر دی جی بسڑے تے مڑ یار لیٹر پانی خو مرضا کی لیٹر نو کم دا وی دا باغی چی لیٹر دا باندے خرم دا دی راغی شکم نے اس بی وی نے نہ کم نے دا دی راغی کم نے دا دی ہلو انی جی کا ہوتا سنگا دی تاب لیٹر دی یا لیٹر دی دا سمت نستر دا باغی چی لیٹر نو دا بزو خرم نو دا سکے دا بزو خرم یار مله صادق تا ته خو بز سلام وکم یار ماته سلام بس غار سیر شو یار سیر شو درته خوشاله شو یار ټول گلی ختم نو چې دین بعدم زه خپه کیږم نو بس بیا خو یار بس ها او هم دا څه کار دی د خبره کو کنه غنه بعد به سپیشل انټرویو ها اسه ته سکل شم او هو دا کوم به پر مستو ورشه ها ها کارو کا شروع واچا وکنا لاغه نه بس انٹرویو کو سنگ دی خوخره دا پکې څه شي یار ایر اورا خبر اورا وګورم کا دا اخرو اخرو کتون کو دا خورا کو تور سه کو انشاء الله موږ به دا انٹرویو هم مخ کې بوزو الو ولا کالو کتون کو سنگ تاسو او کزل چی تورو سے الحمدللہ پلیٹر پدوانو جام بانی خوڑو امن نے دکڑا نو اس من انشاءاللہ خپل انٹرویو لرا شو دا انٹرویو بج کم دی لگے یار لگ سفر کم خو جا کم خبر لگ خپل پورو کو نہ یار ہاں انو کتون کو خپل انٹرویو لرا شو کی تورو سے جون پاڑا ادا ج کم نو خبر کو کم انٹرویو کے پات شی وی دی ا خبر وا من تر من ترا ولو لیک من کن دا خبر کو کی دا جون من بیخی سی پارا مخامخ کی او بلیټر درا باندې او خلاص چیر ما خو چاړو تماچا چاکو کی خو دا ما به ته سړی ډیر انټرویو ما ایشو لکه مطلب نه ته خو سړی شوی ډیر ډیر ان ما وی چې دا انټرویو مخ کې بوزو بوزا خوشاله خو پلیټر خو دی خوړ کنه ډیر ډیر مزه وکړه خاص کر ملاغه پټو تکو پکې ډیر مزه وکړه یا ډیر مزه لکه مطلب استا لکه داسې په شرم کانه شي خو صرف خوراکي مطلب یار دا مطلب مې دای چې مطلب لکه خوراکي خوش او قی او خوراک هو ور سړې کې نو آیا کم نه خوراکي چې تیرونو سر روزګار خو وکاو او چې جون تیرونو خېډ لوغ وځي کنه سنا څه پیدا کوو خام ها ولې ته نه پیدا کیسه ولې نه ولې زه پیدا کوم کینه جوړ کړې نه نه ټیک ته خو غره ته خو پته سلام کوم غره یار یار بس تاسو کار کو سلام نه بعد وکړم هم شروع کو څنګه خو بالکل شروع کا خو غره ډیر دایره کې غره دې زل نه دې اغه رډی کا خالي کار دی کنه ها تو شه وو مګه ما تا کوم خبره کو دا وا دایره ترمیان زی دایره کی به کې نو کو دایره نه وځي خو بس وځي کنه ها تو شه شروع وا چم پینټر با او ورزپی ها کتون کو وښه مونږه چې کوي تور شه د جون په اړه باندې لوم باندې سوال دغه کو چې تور شه دا ته ته وسنده صابون لامبه څنګه څه مطلب یار سنډا صابون دا خو زناور صابون دی نو دا د زناور ښکارم یار نو ما خو ته انسان هم ښکارې کنه لکه مطلب دا مطلب مې دی چې لکه سنډا نه نه ولې تا ته ز شخ کارم لکه چې زه انسان نیم نو څه مې لکه یار یا ګور ته ګور ته بیا مړه غلطه پټې ته وړې دی یار ګور ګور ته انسانې کنه خو انسان نیم مړه ما په انسانانو کې خوده شته کده شي انساني دی بس یار ته خو غره خپه دې کړم یار زاسه خو شوک نه کوي یار یار تور څه غور ته په والا والا خبر اوس فقاره کې کنه غور لکه مال ته اوس غ پلیټر واپس چې ولټه ده ته وکم چې کیسه ده لخت مکم تور څه دیم ته پوسند دا کوم چې ته چاوالي الو او یار په بچپن کې په پلار والو دا خی چې پلار والو مې قبل چا موالي او استادانم سکول کې والی یو ها او او څه ولې لکه مطلب استادم لانا کوتک کوشه ویني دي نو خامخ لانا کوتک چې کوزيږي نو بیا خرابيږي ها
بیا خرابېږي او کتون کو لکه کزز تاسو در املاخ کار کما ردو نور فټ په اوسم ولاړې دي لکه دې داسې انسان نشته دي چې فټه گزار نه کوي چې قار شي نو تور شي بو دا چا مجال نشته دي چې را نږدې شي دا خو ته چې در زړه سوټا دی ځان جوړ کړی دی لکه ته بیا خپه شوې زه خپه کېږم نه ته خبرې دې شي کې کتون کو ډیر زر کرم شي ډیر زر کرم سړی خوستانه جوړیږي نه خوراک پاول ویڈیو ما دیر مخ کی کڑی ہوا او چا سره می کڑی نو انٹرویو میں کڑے ہوا او انٹرویو میں کڑے ہوا او ترکی بارڈر باندھے میں ویڈیو کڑے ہوا چا ترکی بارڈر کے سکول تلوم بس یار دم یورپ تلم یار ہاں او بس تے ہوا لو را واپس نہ نو گورا گورا یورپ تے کم جی کا غلکان لیکن نازکی لگ جکان دے رنگ سپینی نو تو دا کا مطلب دا اشاڑو میں لگا ہو پ یورپ کی نہ پری دی کنا رو یار جو ہو گورا پتہ را باندھ کم بس ہاں گورا تو سے گورا لگ دا ہے کہ خبر کہ ولا کدا ستا خبر دی مڑا دے اس نہ بعد گپ دا سما پارا دا وہ جو لگا دا تا ته بزو سو یم یار سړی روغ واړ روټه په اوخره پلیټرې په اوخره یار او بیا دا غي د پاسه ته غلط سوالونه کې تو شپ خپکه کما ته دا تو چې ستاره جون مقصد سره پرې مړا جون مقصد ته جون مقصد ته بڑا جون مقصد ځان نه کار کته دی وځه مړا یار کور کور تو شپ وینې په کوه پښه یار اس سوال کری دانے میں جمع موتی لوگو دون اس خواب بندی دے سر نالا دا تھی علی کا سمجھا کورے خواد خواب صحیح سوالو نا کہو منا جنمی دنمی وزنمی ہاں تو سے دا تو ہے یار دا ساتھ ہے یار چھے دلگان سردار مڑی کیا نام اور اگر پر بل سردار پکاری چھے دا رنگ توری اور پا آخر کی فنوں کی تورم راجی دا بسو کی یرا شو ہے منو دا بسو کی دا ما تا پتا نشتا ہاں کتون کی وہ ہوئی چی دا بسو کی او پکارم دے چی دا لگانو سردار پکار دے سوک پکار دے سوک پکار دے بچے سوک ہی نو آگئی بچے ہر سوک دے تقلی ستے دے نوڑا بچے ہر پزول سوالو نے شروع کر دے مل پزول انسان گورا تورو سے دتا سر انٹرویو دے پار کوما کنا یہ تے او گورا تے مل شرمے گیم نہ کشمیر نه کې اسخان وګم نه دخلې نه زی ته ځان د کسبګر سړی خپل کسب کوا فزولا تو څه درته تو چې ته دونه خبره دې ما ته وورولې او ما ته سرخ کته کړې نو تا دا ونه ګر چې یار د الکس څخه ما زیاتیا ټوکړ نو ولې تا ما سره سخه وګل شو تا هم چې کم نه نو لرګې په لرګې دې په ما باندې وکړ او دې عالم په ها تو څه درته تو ته دا نه غنې چې ته په دې معاشره باندې یو بوجې ولی بوجیم یار مسلمان سڑی چرم پا معاشرہ بوج نشی گئے دا گورا اللہ خپل عبادت لے پیدا کرے بسود لے گیا ہے سوکا تا تا سا پتا دا تا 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 پا خپل مونج دو دست نیشتا مڑا خان لے جو لچر پچر گردے مڑا ستا فل سا کار ستا فل سا دچا ستا ولی نیشتا ہاں سکے تا تا لگیا ہے بسود انٹروی شروع کرے دا خود دنیا خلق بود دنیا خلق کی گورا دا ہم جاتا دنیا تا خکار کم تا ریدہ تا پا درتی کا بوچ بسود انسانا پاسا مانا تور سے جیسے تور سے کم رنگ دے خوخ سے رنگ خو زما زما سپین رنگ دیر خوخ تے خو زیخ پلے دیر ناچو مزگا نا یا سپین رنگ تا ماچا وکانا کہ ویخ کئی لکا مستو کٹوے تا شی مچ فرو دی یہ رضا خو بدا تا سلام و کم چیزا یہ رضا سلام وقتی ایسے کیا کورا فضول خبر کیا لگیا ہے لگا مستو تو نا دا دا تو ہے تستا سپین جوڑا سو لے خوخا سپین تا سر خائی سپین گورا گورا سنت مل سنت مل تک بیا لگ جائے کنا یار تو استا رنگ کم فخ دی پکا فلو کے رنگ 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 سپین رنگ سور رنگ دیر فخ دی
بس سور رنگ سره کار کو دکړه پیدا کا او زه فزه کنه دکړه واخ ګور تا و یره تو ګور تیری ونی ولې دا شکایت نو ته سور رنگ ګور نه مړ د شکل نه تور رنگ وزر نو رنگ مې نه ته یاد ګون ولې څه میراثي شو ما بس دکړه و سره واخ کنه بابړه خلک دې عزت کوي زمړ ولې عزت باندې کوي ستا غون ته سرار ټیم نه نه شو خبره کوي کنه خو وانګ واچو हां नो कदे बनोस मा दे माने गुजारो को नो ले गटी वाले पास मणा अजून न जाए कला लमे चिंगे ओ खले चिंगे जो उसने ओ तख दे दा हां तू जे मै को दे इसरार को दे कार खबर ओ करा तू जे दे तू है छे तो मसर खुशाल जी कीने ना जो जे कम दे नो بس تو پونو هم د خوشاله نه ده او دته داسې پاتولا جان راغلی بس تر ټول دا زه قی اعظم نه خوښ دي قی اعظم خسر یو نه لوټ یا نو لوټ مړه د چانی خو خيار او تاب شایا ورک چا پشه لوټ پشه یاره ته خو غره عجیب سره یار ګور سلام ګور ګور گزار مانه کې ګور ته ګور وخت سلامونه کوي گزار سلام په دې گزار مو کې لوټ مخ وخت نو لکه زه په خپل عزت په ما باندې ثبوت کړه کنه و یې دا څه چې دې مال نه ته ما ما خبر ولا تور څه زه ته کم گاډي سره دې ما سره څه گاډي یار ما سره کم نه گاډي گاډي سنشته یې څه په زو خو باید نه نو ته په کدې پیر دی چې زر باندې سلام کوم کنه ما ور شوند نه رانی ولی ور صحیح خبر او که صحیح سوالونو دراشه ور ظالم بس تر کې نه نور تو څه دا تو چې د امیر دون وخت استعمال تا وکړو او که هم کنه څه پیدا یې درکړه څه پیدا یې راکړه خدا دې بس لګیا یې مونږ وې مې څوک صحیح سړی به انټرویو لراشي ته هغه تا کوچر پوچر راځي مال یار ها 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 دا تو وای چې خو ډیر خلک مخ کې بوتل ته چا مخ کې بوتل چا زه خو چې کوم نه خپل ځان مخ کې بوتل ها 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 لکه مطلب ما الله خلق له الله دی وکم تعال چې الله در بالکل خلق له راغله ما ځان خپل الله ورکا ها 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 لار که هر څومره وګ دوي ته خوځيګا هغه کس پړاو تر شي چې کی نه نه او ته خوته خوځيګا نه نه زه صحیح خوځيګا ما ها واو غلط نه خوځيګا ما ستاغونتي ها کچون کو تور سے شیر میں غزل میں تو دا تو عاشق من شیر نہ ویل شو بالکل وای چی می من خدای پتا باند پیدا کړه اها او در کما پا ورس خپل رضا کړه اها اوس دا ستار رضا و پاکړي کې جو پاکړي ما دا ستا جا پاک قبول به و پاکړه اها ها ها پدی شیر کې کم درد وکنا نو غتا کړو شتنه زیره مړ ما کې نشتا یار یا ها ها دا ته چې تا چې تا جلی ما ها جلی دا څه دا د تاغه واقع هره ته چې ولدي جلی جلل ما ډیر زیات دی ولی چا د نغلا کړو د ژوند د شه مراحل راشي واقعي چې چارا نغلا کړو وا ها ها چارا نا موبایل فټ کړو او پاره به یو جلل او په شار زما انټرویو وا لعنت لعنت شو په دغه جړا شته په موبایل په جړای ما یو کچته مور پلار دی مول دی ما که نور سمجه ما تاسو به دې تانی ته کوم زما د مور پلار تصویران وګنا ما نه دا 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 ځان له خبر راو صحیح خبره کوم یاره چې په ځول خنیم لګیا دا خو به تیج دا په ځول سيزونه بخوخه دا راتو چې خوشاله جن د ورځې کمر هغه ټول نه بهترین ورځ هغه دا ټول نه بهترین ورځ مله په ما ار راز راځي چې د کور روزو مامور مې وایي چې الله دې ګول ګولزار او بچا کا بدا د مهر رز د خوشحالي ادا منی کیا و د واجب قبول شي وي د مور تا هلو شم مطلب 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 مې مطلب یو ځای مړ خبر وره ګور چور سي په بیا کار شو کنه ټیک شو نو بس کله خو باسر وږي چې څنګه ونه دا وکړه کی دا وکړه کی د قیامت پر بس ته پرې دا بس کی قیامت پر یو قانون غټه خبر او ول نه ول ان شاء الله دا باندې وکي ته دا مړ چور سي و سوال نه خډیر شو زه هم چې لکه بده خوراته شو عاشقی دې کړې عاشقی مې کړې کیا سره وي چې مې مینه خدای په تا باندې پیدا کړل خو دې وزلی وي او مینه د نظر سره لمبه ده ها بل ده پان د امونو مې خور شو مړې کړم او عاشقی وی جدای نه وي رب په در کې بده شکم شوی ونه نو بس هغه بس مینم کړې خپل کتاب کې چې خپل شعر لیکل
خام خام لیکلی دی انا شرف پردیب کرا گون نه نه خپل ما لیکلی دی چې هیر حلشی چې د دې دنیا نه تیر شي او مور حلشی چې د خور لاندې گیر شي دا عام خبره ده د دې دا او شیر دی نو شیر دا زه دا به تاسو زوم یم کنه چې ټول شه ما خوال راغلی خې انسان دی دا نه مې فدا زناور کو حیوان دی مطلب یاره تا ته خو به زه یو شعر ویم ووایه ده تا به زه شعر را پرېږدم را پرېږده بس ته پرېږده که نه دا بل شعر دی بس ته پرېږده صحیح سوال دی ونکړم بس اس اخري سوال دی راته وشو کتونکو دا مرکه تاسو که ته په دې کې تور صاحب ډېرې ښې ښې خبرې مو کړې ځینې داسې خبرې چې د خندا وي ځینې داسې خبرې وي چې هغه ډېر غټ مقصد پکې موجود و مقصد مردار شو ولا كانوا